Ama sol yani dazbandi yani atışbaz. Daç mung dazbandi ta urasi gu, daç mung atışbaz ta urasi gu, da haberi pekarleri. Da yav mekanizm pekarleri. De dunia pe hiç mulki bidun haberu dazbandi ya sol ne der ağalı. De dunia pe hiç mulki pe hiç can ki le yav mekini mekanizm ne de haberu atur per bansır jul si dazbandi ne der ağalı. نو په افغانستان کې هم دغه یو شی چې زموږ حکومت غواړي دا د هوا غځول دي ممکن نه ده. دلته یو میکانیزم شتون لري چې هغه میکانیزم د قطر د سولې تړون ده. د دغه میکانیزم د عملي کولو پر بنسټ باندې افغانستان کې ډزبندي راځي، افغانستان ته سوله راځي. اما زموږ حکومت تر اوسه پورې دغه میکانیزم نه ده عملي کړی. شلم د هوت باید مذاکرات شروع شوي وای. اوس درې میاشتې تیریږي. درې میاشتو کې که هره ورځ 50-50 نفر وژل سوي وي، نو اوس یو نیم زر نفر شاوخوا کې وژل سوي دي. د دغه یو نیم زر نفر چې وژل سوي، زخمیان سوي دي، دغه مسؤلیت د چا په غاړه ده؟ مسلمه د هغه چا په غاړه ده چې خپله دنده او رسالت د سولې په وړاندې سرته نسي رسولی او خپلې کړنې په هغه معین میکانیزم کې نسي تنظیمولی. غیر له دغه میکانیزمه که هر نوع غوښتنه وي هغه غوښتنه بې جای ده او تبلیغاتي جنبه لري. جنرال کنت مکنیزی د امریکا د مرکزی قوا او قمندان هغه ویلي چې طالبان هم لا تر اوسه پورې هغه شرایط دې ته نه دي برابر کړي چې موږ د ګواکې افغانستان پرېږدو. اما څه شی چې مکنز پورې اړه لري، مکنز د یو نظامي مسؤول په حیث باندې باید خبرې وکړي. مکنز په خپل ګزارش کې وایي چې په شرط د افغانستان کې چې هدف له تورې بورې څخه ده، هلته القاعده شتون لري او طالبانو په مقابل کې خپله وظیفه سرته نه ده رسولې. بیا لیکي چې دا القاعده اوس ډېره ضعیفه ده، کوم تهدید موږ ته نسي متوجه کولی، خو احتمالا زوایری هم هلته شتون لري چې اوس کومه توانمندي نه لري. ته که یو نظامي مسؤول یې چې نیم میلیون وسلوال ځواکونه دې په افغانستان کې په اختیار کې دي او ادرس د القاعده هم درته معلوم ده او د دې لپاره راغلی چې القاعده له مابینه یوسي او 19 کاله د القاعدې په نوم باندې د افغانستان کلي او بانډونه بمباران کړل، اما هلته القاعدې ته څه نه وایي. له طالبانو غواړي چې ته ولاړ سه توره بوره کې القاعده نابوده کړه. او طالبانو په خپله وروستۍ اعلامیه کې وویل چې په افغانستان کې یو القاعده هم نشته ده. دغه جناب جنرال صاحب که چیرې لیدلی دي، را دې سي اول د خپل عملیات پرې وکوي، که خپله توانمندي نه لري له دغه نیم میلیونو وسلوالو مدرنو ځواکونو چې د نړۍ ستر نظامي قدرت ده، بیا دې موږ ته راوکوي، موږ به نظامي عملیات وای وکوو.